السلام علیکم ملګرو، په دې ویډیو کې تاسو ته طریقه ښیم تاسو به خپل لو کوالټي تصویر 8K کوالټي ته څنګه کنورټ کوئ. ملګرو طریقه به په الایټ موشن اپ کې ښیم. ډیر اسانه طریقه ده، تاسو خپل لو کوالټي تصویر 8K کوالټي ته ډیر په اسانه باندې کنورټ کولی شئ. ملګرو طریقه به سټپ بای سټپ ښیم. که ویډیو خوښ شوه ویډیو سره لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، په خوا کې سره د بیل په آیکن باندې کلیک والئ چې څنګه روانه ویډیو ټول مخکې تاسو ته درورسي. ښه ملګرو، تاسو په کار کې په خپل موبایل کې به الایټ موشن اپ ته راشئ او کلیک په والئ. دلته بیا لاندې را پلس آیکن دی، په دې به کلیک والئ. د دې ځای نه تاسو خپل ریشو سلیکټ کړئ. موږ ته 9.16 ریشو سلیکټ کړه. ریزولوشن به ته 1080 پیج کړئ، فل ایچ ډي. فریم ریټ به ته 30 کړئ. بیک گراوند به ته بلیک کړئ. لاندې کې کریټ پروجیکټ اپشن دی، په دې نه بیا کلیک والئ. ښه ملګرو، تاسو سره الایټ موشن اپ اوپن شي، تاسو سره به دارنګې انټرفیس راوړي. دلته بیا لاندې را پلس آیکن دی، په دې به کلیک والئ. دلته په دې میډیا باندې کلیک والئ. تاسو چې کله په میډیا باندې کلیک واغستو، تاسو سره تاسو ګیلري راوړي. د دې ځای نه ملګرو تاسو هغه تصویر راوالئ کوم تصویر چې تاسو HD کوالټي ته کنورټ کول غواړئ 8K کوالټي ته. دلته کې ملګرو دا یو تصویر زره ما په کلیک واغستو. دا وګورئ ملګرو، زموږ تصویر چې کوم دی موږ سره سکرین ته رالو، لو کوالټي تصویر دی. دا بس مونږه فل HD 8K کوالټي ته کنورټ کوو. بیا به یو پیر بیک راشي چې کله تاسو تصویر راواغستو. دلته کې لاندې پلس آیکن دی، په دې به کلیک والئ. کله تاسو پلس آیکن کلیک کوئ، تاسو سره به دارنګې شیپ راوړي. تاسو به دې ځای یو شیپ ځان سره راوالئ. شیپ هم راواغستو، بره په 3 ډاټ باندې کلیک والئ. بره په 3 ډاټ باندې کلیک والئ. لاندې به پیل کمپوزیشن ایریا کلیک کړئ. تاسو چې کله پیل کمپوزیشن ایریا کلیک کوئ، تاسو شیپ په دارنګې فل سکرین شي. دلته کې لاندې دا آپشن دی کلر اینڈ پیل، تاسو په دې باندې کلیک والئ. دې شیپ ته به تاسو گرین کلر سلیکټ کړئ. دا گرین کلر به تاسو کلیک کړئ، تاسو شیپ په دارنګې گرین کلر کې شي. هغې نه پس په یو پیر بیک راشئ. دلته بلنډینګ اینډ اوپیسټي باندې کلیک والئ. تاسو چې کله بلنډینګ اینډ اوپیسټي باندې کلیک واغستو، تاسو سره به دارنګې آپشن راوړي کې تاسو داسې لاندې راشئ. دلته کې ملګرو دا آپشن دی ډیفرنس. تاسو په ډیفرنس باندې کلیک والئ، تاسو سره دارنګې څلور افیکټ راوړي. دلته کې ملګرو دا دریم نمبر افیکټ دی سبټریکټ، تاسو په دې باندې کلیک والئ. تاسو چې کله ملګرو په سبټریکټ باندې کلیک واغستو، ویډیو د کلر به دارنګې شي. ټیک شو؟ هغې نه پس په یو پیر بیک راشئ. بیا دلته په افیکټ باندې کلیک والئ. ایډ افیکټ باندې کلیک والئ. تاسو چې کله ملګرو په ایډ افیکټ باندې کلیک واغستو، تاسو سره به دارنګې افیکټ راوړي. تاسو بره په سرچ باندې کلیک والئ او دلته به تاسو ولیکئ کاپي بیک ګراوند. تاسو ملګرو بره ولیکئ COPY. تاسو ملګرو کاپي ولیکئ، بیا به لږ شانته کې انتظار وکړئ. کاپي بیک ګراوند په نوم باندې ملګرو یو افیکټ تاسو ټول په اول نمبر باندې راوړي. تاسو په کلیک والئ. لاندې به سټینډرډ سیټینګ کلیک کړئ. تاسو چې کله ملګرو سټینډرډ سیټینګ کلیک کوئ، تاسو د سکرین به دارنګې مکمل بلیک کلر کې شي. هغې نه پس په یو پیر بیک راشئ. دلته بیا په دې افیکټ باندې کلیک والئ. دلته په ایډ افیکټ باندې کلیک والئ. تاسو چې کله ملګرو په ایډ افیکټ باندې کلیک واغستو، بیا بره په سرچ باندې کلیک والئ. دلته ملګرو یو بل افیکټ دی ګیشن بلر په نوم باندې. تاسو بره په سرچ کې ولیکئ GAU. تاسو ملګرو GAU ولیکئ، بیا به لږ شانته کې انتظار وکړئ. ګیشن بلر په نوم باندې یو افیکټ دی، تاسو ټول په اول نمبر باندې راوړي. تاسو په کلیک والئ. لاندې به سټینډرډ سیټینګ کلیک کړئ. تاسو چې کله ملګرو سټینډرډ سیټینګ کلیک کوئ، تاسو سره د افیکټ دلته لاندې ایډ شي، کلیک په والئ. د دې د سټرینګ چې کوم دی ملګرو، تاسو سره به 0.150 وي، دا تاسو ورسوئ 450 ته. تاسو ملګرو دارنګې کش کوئ، په پلس کې به وړئ، دا تاسو ورسوئ 450 ته. څنګه چې زه کوم ملګرو تاسو هم هغه رنګې کوئ، 0.450 ته تاسو ورسوئ. هغې نه پس بیا پرې بیک راشئ. دلته بیا پر افیکټ باندې کلیک والئ. ایډ افیکټ باندې کلیک والئ. دلته اوس ملګرو یو بل افیکټ دی ایکسپوجر اینډ ګاما په نوم باندې. تاسو بر په سرچ باندې کلیک والئ او دلته به تاسو ملګرو ولیکئ EX. تاسو ملګرو EX ولیکئ، بیا به لږ شانته کې انتظار وکړئ. ایکسپوجر اینډ ګاما په نوم باندې یو افیکټ دی، تاسو ټول په اول نمبر باندې راوړي. تاسو په کلیک والئ. لاندې به سټینډرډ سیټینګ کلیک کړئ. تاسو چې کله ملګرو سټینډرډ سیټینګ کلیک کوئ، دا افیکټ ته تاسو سره لاندې ایډ شي، کلیک په والئ. تاسو به کله کلیک وکړئ، تاسو سره دارنګې سیټینګ راوړي. ایکسپوجر دی، ګاما دی، اپسیټ دی. دا ایکسپوجر ملګرو تاسو سره 3 0 وي، دا به تاسو ورسوئ -0.90%. دا تاسو وړئ په ماینس کې دارنګې. څنګه چې زه کوم ملګرو هغه رنګې به تاسو وړئ دارنګې -0.90%. دارنګې ټیک شو؟ څنګه چې ما ویوړو دارنګې به تاسو وړئ. بیا پرې ګام باندې کلیک والئ. ګام ملګرو تاسو سره 1000 وي، دا به تاسو ورسوئ 1200 ته.
دا به تاسو ملګرو سیوا کوي دا رنګې 1200 ته پوره ورسوي ما 1205 کو ټیک شو. بیا بلاندې اپ سیټ باندې کلیک والئ. د اپ سیټ ملګرو تاسو بالکل نه چیرته تاسو به ځکه پرې دی صحیح ده. هغه نه بس په پیر بیک راشي بیا هم بیک راشي دلته بیا پر پلس آیکن باندې کلیک والئ. دا یو شیپ په تاسو بیا راوالئ. شیپ هم راواغستو بره په 3 ډاټ باندې کلیک والئ. لاندې پیل کمپوزیشن ایریا کلیک کړئ. ستاسو شیپ په دانګي فول سکرین شي. لاندې په کلر اینڈ پیل باندې کلیک والئ. دې ته تاسو ملګرو وایټ کلر سلیکټ کړئ. ستاسو سکرین په دانګي مکمل وایټ کلر کې شي. هغه نه بس په پیر بیک راشي دلته بلندینګ اینڈ اوپیسټی باندې کلیک والئ. دلته ملګرو بیا لاندې وراشي دا چې لیک دی آپشن دی کنټرست. تاسو په دې باندې کلیک والئ. تاسو چې کله په کنټرست باندې کلیک وکړئ سره به دانګي افیکټ راوړي. لکه ملګرو ټول اولنې افیکټ ته ورلې تاسو په دې باندې کلیک والئ. تاسو د ویډیو ته ملګرو د HDR 8 کې کلر کم افیکټ چې دا وته اپلای شي. دا تاسو ګورئ ملګرو زموږ تصویر چې کوم دی لو کوالټي تصویر وته چې کوم دی 8 کې کوالټي دا کنورټ شو. په دې طریقه ملګرو تاسو خپل ویډیو هم HDR 8 کې کوالټي ته اړولای شئ. ملګرو دغه طریقه وکړه. ویډیو خوښ شي ویډیو سره لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، په خوا کې وساته بیل په آیکن باندې کلیک والئ چې زموږ روانه ویډیو ټول مخکې تاسو ته در ورسي.